پروګرام په دې برخه کې به تک کوو د کوزدیر طرف ته. په کوزدیر کې دغه سمر باغ علاقه چې ده په دې کې هم واورې ورېدلې ده او د واورې ورېدو سره که یو خوا د سیمې ښکلا چې ده هغه یو په دوه شوې ده. سیمه چې ده هغه ډېره زیاته ښایسته په نظر راځي. ونې بوټي چې دي په هغوی هم واوره ورېدلې ده. ورسره په غرونو باندې هم واوره ورېدلې ده. خو ورسره د دغه ځای چې کوم اولس دی د هغوی ته یو شمېر ستونزې چې دي هغې سره مخامخ شوي دي. لارې هم بندې شوي دي. ورسره د بجلۍ نظام چې دی هغه هم خراب شوی دی. دا وخت زمونږ همکار اظهار الدین زموږ سره تلیفون لارې موجود دي. د هغه نه په دې اړه باندې نور تفصیلات اخلو. جی اظهار الدین، تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. مننه ادنان صاحب، د وخت راکړو، شکریه. اظهار الدین، دا راته ووایه دغه واورې سلسله چې ده هغه روانه ده که ودرېدلې ده او څه مشکلات دي اولس ته؟ ادنان صاحب، تېره ورځ چې کوم دی نو د باران نه پس د واورو سلسله چې کوم ده نو هغه شروع شوې وه په کوزدیر کې. زه به خصوصي طور چې کومه خبره کوم نو هغه به د شاهي بن شاهي کومه، ځکه چې دا د سیاحت یو ډېر زیات ښکلی مقام دی، ښکلی سیاحتي سپاټ دی. دلته دوه خبرې دي، یو خو ښکلا ده، دویم چې کوم دي نو د دې علاقې د دغه سیمې مسایل دي. ښکلا چې کوم ده نو دغه علاقې له الله پاک ډېره زیاته ورکړې ده. د سطحې سمندر نه هایټ باندې ځای دی او دغلته کې بیا یو ښکلی شان ګراوند دی. دغلته کې واورې کېږي او اکثر د مارچ یا د فرورۍ په میاشت کې دغلته کې د لوبو مختلف چې کوم دي نو مقابلې هم کېږي. اکثر د سیاحت لپاره چې کوم شوقیان دي، د سیل کوونکي دي، نو هغه د مختلفو برخو نه د ضلې یا د ملک راځي شاهي بن شاهي ته او هلته ګیمونه هم کوي. د دې نه علاوه په اوړي کې د دغه علاقې موسم بالکل د ژمي په شان ډېر زیات یخ دي. خو چې کله په دغه علاقه باندې واورې وشي د ژمي په دې دسمبر په میاشت کې یا د نومبر یا د جنوري په میاشت کې، نو د دغه خلکو تکلیفونه او مسایل چې کوم دي نو هغه بیا شروع شي. دغلته کې چې کوم د حکومت له طرفه بنیادي سهولیات یې هغه بالکل نشته. بجلي په دغه علاقه کې نشته. په دغه علاقه کې د صحت لپاره یو ښه هسپتال چې کوم دی هغه نشته. د رهایش د سیاح لپاره چې سیل کوونکو لپاره چې کوم د رهایش انتظامي هغه نشته. ښې هوټلې هلته چې کوم دی نو په شاهي کې نشته. د دې علاوه روډ چې کوم دی نو هغه ډېر زیات تباه حال دی او هغه خلکو ته هغه علاقې ته مقامي چې کوم ولس دی هغې ته هم په تلو راتلو کې ډېر زیات مشکلات دي. د دې علاوه چې کوم سیل کوونکي هم هغه علاقو ته ځي نو هلته ډېر زیات چې کوم دي نو مسایل دي. د دې وجې نه هغه خلک د حکومت نه ډېر زیات خفه او ناراضه دي. جي ډیره زیاته مننه اظهار الدین د تفصیلاتو راکول لپاره. جی قدرمن کوونکو، دغه تاسو خبرې واورېدې. د شاهي بن شاهي د کوزدر علاقه ده، سیلګری سپاټ دی. خو د بده مرغه په دغه کې د سهولیاتو نشتوالي له وجې سیلګری هم هلته نه ځي او ځایي خلک ځینو هغوی هم د مشکلاتو سره مخ وي، ځکه چې دغه علاقه کې قدرتي مناظر خو ډېر دي، ښکلا خو ډېره زیاته ده. خو سهولیاتو د نشتوالي له وجې، د سړکونو د نشتوالي له وجې، د سیلګرو لپاره د هوټلو نشتوالي له وجې دغه علاقې چې دي هغه د سیلګرو نه محرومه دي او د دغه چې کوم آمدن دی هغه هم کم دی، ځکه چې که سیلګري دغه علاقې ته راشي او دغه کوم دلته شاپنګ کوي، دلته چې کوم دی سوداګانې کوي، دلته کې اوسېږي، یقینا چې دغه د علاقې د پرمختګ کې ډېر مهم کردار چې دی هغه ادا کولی شي. خو د بده مرغه په دغه علاقو کې هیڅ سهولیات چې دی هغه نشته، چې له وجې سیلګري هم د دغه علاقو مخه نه کوي. یو ځایي ولس چې دی د سختو ستونزو سره مخ شي چې کله واوره وشي، په ځای د دې چې دغه خلکو ته سهولیات ورکړي شي، نو هغوی د نورو مشکلاتو سره مخ شي. ورسره بجلي چې د هغه ورته هم بنده شي، دغه شان لارې چې دي هغه هم بنده شي، د ملک نورو برخو سره د دغه خلکو رابطه چې د هغه منقطع شي. نو قدرمنو، دغه زموږ حکومت ته ستاسو غږ چې دی، ستاسو آواز هم مروسو، د شاهي بن شاهي چې کوم ولس دی د هغوی غږ چې دغه علاقې ته چې دی هغې ته سهولیات ورکړي، دغه ښایسته مقامات چې دي، دغه سیلګری سپاټ جوړ کړي او دغه د صوبې او د ملک په